د کابل امنیه قماندانۍ وای د نو امنیتی پلانونو لمخي د کابل خار پټولو ناحيو کې د جرمونو د مخنیوي لپاره تدابیر جدي کړی دي. د کابل امنیه قماندان حسن شاه فروغ دا خبره د پنځشنبه په ورځ خبريالانو ته په جنایي جرمونو کې د خکیلو یو شمیر نیول شوو کسانو د خودلو پر مهال وکړه. همه دستگیری ها و همه عملیات ها بیانگر ازی است که پلیس ملی بیشتر از پیش فعال گردیده. آنی که امروز دستگیر شده در گذشته با اینا چنین برخورد صورت نگرفته. حتما راهکارهایی برای دستگیری از یا برای سرکوبی از یا برای جلوگیری از یا وجود داره و انشالله ما دست به کار خواهد شد. د کابل امنیه قماندان وویل نیول شوي کسان د غلا، سړي تښتونې، سړي وژنې او داسې نورو جنایي جرمونو په څلورو ګروپونو پورې اړه لري چې له اوږدې مودې راهیسې د خلکو او کورنیو د ستونزو لامل شوي وو. د کابل امنیه قماندانۍ د معلوماتو له مخې څو ورځې مخکې د دغو جنایتکارانو څلور تنه کابل ته په نږدې شمالي سیمو کې له پولیسو سره په نښته کې وژل شوي هم دي. دا په داسې حال کې ده چې کابل ښاریان د ښار په اکثرو ناحیو کې د غلاګانو او جنایي پیښو له زیاتوالي شکایت کوي. زما نوم جواد درویش دی. د کابل امنیت ورځ تر بلې خرابیږي او حتی بیخي ذهني آرامش موږ ته نشته، سکون نشته. همیشه داسې فکر کوو چې کوم لارو باندې موږ خپل کور ته ځان ورسوو چې هغه هلته لږ ذره امنیتي او رشنی. خو بیا هم هره ورځ ورځ تر بلې مشکلات زیاتیږي، انتحاریانې، همدارنګه نور امنیتي ستونزې، اختطاف، هر څه کابل کې یعنی ډېر سوي دي. کارپوهان وایي د جنایي جرمونو د مخنیوي لپاره د کشفي ارګانونو پیاوړتیاو په ګمارل شوو دندو کې د پولیسو جدیت او دقت اړین دی. د دغو کارپوهانو له ډلې د کورنیو چارو پخواني وزیر فقیر محمد فقیر آزادي راډیو ته وویل له بده مرغه په پولیسو او کشفي ارګانونو کې دغه ظرفیت اوس هم کمزوری دی.